نادیا گل و نیلم گل مریضه علی شاه و شامان خبر دید او آقا پختانه پیدا پیسه خری پی مره لگ شرم و که لگ حیا و که تاسو لگ شرم هم ندر زیست تاسو مخی تا پختانه دم گریگی او تاسو یې تماشا کوئ او تاسو پی پیسې خرئ مړه که څوک در پسې 50 روپو له جومات دپاره درغلی نو لاوړ پسې رالئ یا که په جومات کې چا یو اعلان وکړه چې یو 50 روپۍ راواخلئ د چاندې په تور باندې نو وروستني سب ته منډه وهئ د غالي شاه څه وکړل پلار یې مړ کو ویل چې پلار مې منډه مسافرو ته چلو چې لږې پیسې راولېږي اے مسافرو اجن حبیب زنده آباد افسوس تاسو زما په خبرو باندې زما خبرې مه ماین کوئ هر سړی بوس وایي چې مړه دا خو څوک به راته کنځل یم په کمنټو کې کوي خو ماین کوئ ما حقیقت وایم په ډمو پیسې مه خرئ د دې زه ډېر زیات خلاف یم د دې هر سړی خلاف د دې به تاسو هم خلاف یې خو هغه پښتنو ته وایم چې کوم چاته پته نه وي مړه څوک په فلپینیانو پسې ګرځي په سعودي دوبۍ کې دغه نادیا ګل ګلې درشي بلو زیب کې څومره جګړه وشوه پښتنو په یو بل وویل څه پاکستان بدنام شه که نه د څه په سر د ډمو په سر باندې هلته به دوبۍ والا څه ویل چې لکه دا پاکستانیان دا کوم خلک دی دا کوم ملک دی زمونږ پاکستان بدنام شه یا نه هسې رایه راله خامخا په کمنټ کې راکوي.